د بخښونکو او مهربانه څښتن تعالی په سپیشلی نامه د څو مهمو خبرونو سرټکی د په خپلې حکومت نو سکوریدو په تړاو د پخوانیو چارواکو ډول ډول څرګندونه په خپلې دفاع وزیر ویلي کابل په یو ځل سره نه بلکې پړاو په پړاو سقوط کړی هایی که آقای رئیس جمهور در اولین و آخرین اظهاراتش کرد پر از تناقض بود، تناقض های آشکاری وجود داشت در او. راتلونکو دو ورځو کې د ډیری وریدنې په حکله د هوا پیژندنې ادارې معلومات د اټکل له مخې له بغلان کندز پرته به په ټولو ولایتونو کې باران او واوره وورېږي. او په بیلا بیلوسیمو کې د قاسم سلیمانی دوهم کلین لپاره چمتووالی. چه کسی میتواند یه چنین افتخار آفرینی کنه؟ ما بعد از حضرت امام آیا چنین بزرگ داشتی رو داشتیم؟ چجور یک فرد میتونه این چنین بدرخشد و این چنین در این نقطه اوج قرار بگیرد؟ درنو لیدونکو او ریدونکو د سلام پوړاند کولو سره ستاسو پام را ګرځوم لاتمدن ټلویزیون څخه د دې محل خبرونو ته. اوس هم بشپړ خبرونه ویان محمد شفیق وردګ. د پخوانی ولسمشر محمد اشرف غنی له مرکې او د کابل له سقوطه د دل روایت وروسته اوس یو شمیر پخوانیو چارواکو هم په روایتونو پیل کړی دی. په داس حال کې چې امرالله صالح خپل ځان له تورونو خلاصوي او ټینګار کوي چې د ښاغلي غنی د خبرو پر خلاف تر وروستۍ شېبې په کابل کې پاتې و. خو د پخواني حکومت دفاع وزیر بسم الله محمدي وایي د کابل سقوط په یو ځلې نه بلکې په اړو په پړاو سقوط کړی. له دې سره هم مهاله کارپوهان دا روایتونه بېلابېل ډوله بولي. وایي هر یو د چارواکو په دې روایتونو سره غوښتي تر څو ځانونه د سقوط له موضوع وباسي. د افغانستان له سقوط وړاندې د کابل په پوهنتون کې د ښاغلي غنی مرکه ده. بس دغه مردم پرسان نه کوي مثل شپېګل ول خود برآمدی خود رفتی ایلا خود دادی هر چوک بزی زده تلل و نفر نیم دام کرد دام گردم. غنی له هیواده له وتلو څو ورځې وروسته په یوه ویډیوي پیغام کې او څلور میاشتې وروسته بیا په یوه غږیزه مرکه کې ځینو پوښتنو ته ځوابونه وویل. ده وویل له افغانستان څخه یې د وتلو پرېکړه په وروستیو شېبو کې وه او د هیواد له پرېښودو یو ساعت وړاندې حتی فکر نه کوه چې له غرمې وروسته به افغانستان پرېږدي. د ښاغلي غنی مرکې په ولسمشرۍ ماڼۍ کې د نورو روایت کوونکو پر مخ لاره پرانیستله. د ښاغلي غنی له مرکې یو ساعت وروسته امرالله صالح په خپله فیسبوک پاڼه کې له افغانستان څخه د ولسمشر د وتلو په تړاو یو بل روایت وړاندې کړ. ده وویل له افغانستان څخه د ښاغلي غنی له وتلو یوه ورځ وړاندې حمدالله محیب او د چارو ادارې مشر فضل محمود فضلي ده ته ورغلل او ویې ویل چې نور د سولې په نوم څه شتون نه لري. د دوی له خبرو مې ترلاسه کړل چې غواړي ولسمشر بهر ته ولاړ شي. ما ورته وویل چې زه په هیڅ صورت هیواد نه پرېږدم، هر څومره مې چې وکولی شول مقاومت کوم. د پخواني ولسمشر لوړپوړي سلاکار وحید عمر هم د کابل له سقوط بل روایت وړاندې کړ. په تازګۍ سره په پخواني حکومت کې د دفاع سرپرست وزیر بسم الله خان محمدي په افشاګریو لاس پورې کړ او غنی یې د دې وضعیت مسؤول یاد کړ. ده ویلي چې سقوط او د نظام له منځه تلل په ناڅاپي او لنډمهال کې نه و، بلکې سقوط په تدریجي بڼه او له مودې وړاندې پیل شوی و. له دې ټولو سره کارپوهان دا روایتونه له یو بل سره په ټکر کې بولي. وایي په دې روایتونو سره دوی غواړي خپل ځانونه له سقوط څخه وژغوري. صحبت هایی که آقای رئیس جمهور در اولین و آخرین اظهاراتش کرد پر از تناقض بود، تناقض های آشکاری وجود داشت در او. از یک سو میگه به خاطر جلوگیری از کشتار و ایرانی کابل کشور را ترک کردیم، از سوی دیگه میگه ما تا زمانی که در هلیکوپتر سوار نشده بودیم اصلا نمیدانستم کجا میروم. یک بخش از تناقض های گفتاری ایشان هست. یوشمی نور هم وایی دا چارواکی لیدی پرته چی دا ملی گتو پرده فکر وکری ور تخپلیک شخصی گتی مهمی دی. چطور آمادگی نداشتین برای چنین روزی؟ در طول از این سالها 20 سال
در این مملکت خارجی ها قرار داشتن، اینا حتما باید یک روز میرفتن. هر روزی که میرفتن باید آمادگی های لازم صورت میگرفت. در کشور عراق حاکمان عراق میخواستن که آمریکایی ها یا خارجی از کشورشان خارج شوند، آمادگی داشتن. ولی در کشور ما متاسفانه برعکس، حاکمان ما خیلی علاقمند بودن یا باور نداشتن که یک روز واقعا اینها خارج میشه. لدی سره شونی ده د کابل د سقوط پر له نور روایتونه هم رسنی شي، خو هیوادوال وی دا روایتونه یې ټپونه نشي رغولی. د قاسم سلیمانی له دوهم تلین څخه په کابل کې نمانځنه وشوه. په دې ناسته کې ویناوال وویل ښاغلی سلیمانی څو اړخیز شخصیت و چې په منځني ختیځ کې د امریکا ناوړه پلانونه شنډ کړي. د دوی په خبره نوموړی کلونه په سوریه او عراق کې د نړیوال استکبار او صهیونیزم پر وړاندې مبارزه کړې. سردار سلیمانی دوه کاله وړاندې د امریکایي سرتیرو له لورې د یوه هوایي برید په لړ کې د عراق هوایي ډګر ته نږدې موخه وګرځېد. په همدې حال کې کارپوهان هم وایي په سیمه کې د امریکا شتون خلکو ته له بې ثباتۍ او ویجاړۍ پرته بل څه پر ځای نه دی پرېښي. امریکا په 2003 کال کې کیمیاوي وسلو ته د صدام د لاسرسي په بهانه پر عراق برید وکړ. هغه خیالي وسله چې واشنگټن په منځني ختیځ کې د خپل شتون او موخو ته رسیدو لپاره در یادونه وکړه. حضور امریکا معمولا پیامدهای ویرانگر سیاسی، اقتصادی، فرهنگی و اجتماعی را برای اون دولت‌ها بر جا داشته است. مثلا شما در نظر بگیرید در عراق، در افغانستان، در سوریه، در هر کشوری که ایالات متحده امریکا آمده به بهانه بازسازی یا بهانه دموکراسی سازی یا بهانه در واقع هر بهانه‌ای که داشته است، سرانجام برای اون کشورها چیزی جز ویرانی به بار نیاورده است. د امریکا پښتون سره منځنی ختیځ د بیلابیلو بدلونونو شاهد و. له هغې جملې په 2013 کال کې د داعش راڅرګندېدل. لقد ابتليت بهذه الامانه امانه ثقيله. باورونه د داعش په عراق او سوریه کې د داعش راڅرګندېدل په سیمه کې د مخالفانو د کنټرول لپاره د امریکا لومه و. د دې باورونو له مخې د معادلې بل لوري ته امریکا پر وړاندې بل ځواک په سیمه کې سر راپورته کړ. په لبنان کې حزب الله، په عراق کې اشد شعبی او په سوریه کې د سوریې ځواک. باورونه دا دي چې قاسم سلیمانی نه یوازې د دې سرتیرو د انسجام په برخه کې رول درلود، بلکې خپل هم د داعش پر وړاندې د جګړې په مدیریت کې ښکیل و. د کارپوهانو په باور د جګړې په ډګر کې د سلیمانی شتون په منځني ختیځ، په ځانګړې توګه عراق او سوریه کې د امریکا معادلات وننګول. دشمنان اسلام با استفاده از این شبکه هایی را ساخته بودند زیر نام داعش، شبکه های تروریستی در سوریه، در یمن، در عراق و حتی بدبختانه که در افغانستان هم نفوذ کردن. سردار سلیمانی شهید علیه این پدیده و این مکر و خدعه و فریب دشمن آماده به کار شد و اینها را مهار ساخت. تبریک و دلته په کابل کې هم د سلیمانی له دوهم دین منځنه وشوه. په دې ناسته کې ویناوالو د هغه بیلابیلو شخصیتي او پوځي اړخونو ته اشاره وکړه. د ویناوالو په خبره نوموړی یوازې د ایران لپاره نه، بلکې د اسلامي یووالي او له استکبار څخه د مسلمانانو د خلاصون لپاره مبارزه وکړه. حاج سلیمانی کسی بود که در مقابل استکبار جهانی استاد و همچنان نماد مبارزه با نظام سلطه و ظلم جهانی بود. به این خاطر جهان اسلام باید از این چنین شهدا تجلیل بگیرد و اینها را الگو و اسوه از برای خود قرار بدهد. په دې نازه کې همدارنګ وویل شول امریکا په افغانستان کې ماتې خوړلې. ویناوالو د افغانستان نوی حکومت مشرانو ته په خطاب کې هم وویل باید له تګ محورۍ څخه لاس واخلی او د یووالي پر لوري ګام پورته کړي. وقتی ما نتیجه بسمت میگیریم که وحدت ملی ما به دست آید، همه با هم در سایه و چتر وحدت ملی دست به هم بدهیم و حقوق هم دیگر را احترام بگذاریم. اگر چنین شد انشاءالله این پیروزی ما ادامه پیدا می کنن و به منافع و مصالح ملی و کشوری ما می انجامند.
لیدی سره د خغلی سلیمانی د دوهمتلین په درشل کې امریکا په عراق کې خپل پوځي ماموریت ته د پای ټکی کېښود. په داسې حال کې چې دا په عراق کې د امریکا د شتون د پای په معنا نه دی، خو ډیری عراقي ګوندونو له هغه نیک ګام یاد کړی دی. په هرات ولایت کې د ایران سر قنسلګرۍ له لوري د سردار قاسم سلیمانی دوهم تلین سره پر یو شمېر بېوزلو کورنیو او معلولینو مرستې ویشل شوې. په دې ولایت کې د ایران سر قنسلګرۍ مسؤلینو ویلي دا مرستې له افغانستان سره د بشر دوستانه مرستو په کړۍ کې شوې چې له دې وروسته به هم دوام ولري. دا هغه مرستې دي چې ټاکل شوې پر بېوزلو کورنیو او کسانو وویشل شي. په هرات ولایت کې د ایران سر کنسلګری د سردار قاسم سلیمانی د دوهم تلین پر مهال له یو شمېر کورنیو سره مرستې کوي چې معلول او نورې اړمنې کورنۍ هم رانغاړي. به مناسبت دومین سالگرد شهادت سردار بزرگ اسلام قاسم سلیمانی عزیز، سرکنسولگری جمهوری اسلامی ایران به نمایندگی از ملت ایران این برای یاد بود و بزرگ داشته این سردار بزرگ مراسمی رو از جمله اهدای کمک‌های مردمی ایران ملت ایران رو ترتیب داده در ادامه کمک‌هایی که مستمر ما و جمهوری اسلامی ایران از گذشته این کمک‌ها رو که ادامه داشته به این مناسبت هم تقدیم مردم افغانستان کرده. لبه وزلو کسان و ملاتر اولادوی سرم رسته کولایشی ده افغانستان و ایران اڑی که نوره هم پیاوری کری. هغه اڑی که چه لده وران ده جبه او گرد کلتور لمخه هم خیوه. یکی از نکاتی که میشه روش صحبت کرد در بین دو کشور همین حس دوستی و برادری و همزبانی هست، به خصوص بین ملت شریف افغانستان و جمهوری اسلامی ایران، که این برنامه ها میتونه در روابط بین دو کشور در قسمت صمیمیت ها و دوستی ها بیشتر بشه و امیدوار هستم که این ارتباطات همچنان جریان داشته باشه. د نننی ورځې د مراسمو په لړ کې د نړیوال استبکار پر وړاندې د اسلامي سردارانو په هکله هم خبرې وشوې. د هغه کسان چې له کلونو راهیسې په دې برخه کې خپل ځان سر ګرځولی وو. دشمنی ها و فعالیت های امریکا با کشورهای مسلمان منطقه اتمام و پایانی نداره. شهید حاج قاسم سلیمانی همیشه و همیشه در حوزه مبارزه با استکبار در خط مقدم بودن. اون چیزی که مراد ما هست در برگزاری مناسبت‌های فرهنگی، یاد و خاطر تمام شهدای جهان اسلام رو گرامی می‌داریم و باور داریم که این مسیر همیشه ادامه خواهد داشت و پیروزی از آن جهان اسلام خواهد بود انشاءالله. د ایران لوري به وزله کسانو ته په هرات ولایت کې په داسې حال کې مرستې ویشل شوې چې له دې وړاندې هم دې ولایت ته د مرستو سترې برخې را رسېدلې وې. د هرات سیمه ییزو مسؤلینو له دې همکاریو هرکلی کړی دی. د هرات ولایت اسلامي اخوت شورا د نوي رئیس د ورپېژندلو پر مهال ویلي د دې شورا په نوي پړاو کې به ځوانان او د پوهنتون استادان ډېر فعالیت ولري. د دوی په وینا هڅه کېږي تر څو د دې مرکز له لوري اخوتي برخه پیاوړې او لمنې پراخه شي. د هرات ولایت اسلامي اخوت په ودانۍ کې د سنی او شیعه عالمانو غونډه. دا غونډه د نوي مشر ورپېژندلو او د دې ادارې په فعالیتونو کې د بدلون راوستلو لپاره په لاره اچول شوې تر څو وکولی شي د مسلمانانو ترمنځ یووالی لا پسې پیاوړی کړي. ایجاب میکنه که نیروهای جوانتر، تازه‌نفس‌تر، افراد زبده و خیلی از نسل‌های جدیدی که هستن و حالت نخبگی دارند حضور پیدا کنند. نکته بعدی در این ساختار جدید جامعیت از اون مطرحه، یعنی سه طیف نیرو یا چهار طیف نیرو در داخل شورای خوبند حضور دارند. یکی نخبگان از علما شهرند، دوم اساتید نخبه دانشگاه شهرند، سوم افراد زینفوز و دلسوزی که در درون اشتباه پای مندومی دارند.
په هرات ولایت کې د اسلامي اخوت شورا نوی مشر په هیواد کې د اسلامي اخوت پر پیاوړتیا ټینګار کړی ویلی دی. په دې برخه کې به نه ستړی کیدونکي هڅې کوي. از زمانی کې شورای اخوت اسلامي اساس او بنیانګذاري شوه، در رأسیان جناب آقای آیت الله محسنی و همچنان علمای برجسته یاد تسنم و تشیع در ایرا قدم های نیکی برداشتن و در باره تقریب این مذاهب که مذهب تشیع و تسنم باشه کوشش های را به عمل آوردن. منم تا حد توان خود به یاری خداوند جل جلاله می کوشیم تا اینکه این دو فرقه را به همدیگر نزدیکتر بسازیم. لاده مخی د اسلامی اخوت شورا دی و دینی بنسټ په توګه د هرات اسلامی ټولنې په برخه کې دی یوالي لپاره ډیره اغیزناکه ګرځیدلی شي. د دې ادارې فعالیتونه کولی شي په اوسنی اسلامی ټولنه کې شته تشې ډکې کړي. خوشحالم از دې که الحمدلله شورای اخوت اسلامی که با مساعی حضرت آیت الله لازم محسنی رحمت الله علیه تأسیس شد، هم در کابل و هم در ولایات، الحمدلله در هرات هم مصدر خیر و برکاتی برای جامعه اسلامی ما بود، اهم از تسنن و تشیع. الحمدلله در این تداوم کار هم تا امروز برنامه های بسیار مفید جامعه و برنامه های اخوتی زیادی برنامه ریزی شد و الحمدلله ثمرات و برکاتی هم برای کل جامعه اسلامی ما داشت. متاسفانه دشمن هم از این خلأ سوء استفاده میکنه علیه مردم و علیه جامعه. بحث نفاق بین شیعه و سنی است که الحمدلله با تعییناتی که اینو صورت گرفت امیدواریم که انشاءالله مسئولین جدید بتوانه این خلأ انشاءالله پر بکنه. د هرات ولایت اسلامی اخوت شورا په مشرۍ کې بدلون په داسې حال کې دی چې سیمه ایزو مسؤلینو هم د دې شورا له فعالیته خوښي څرګنده کړې او ترې هرکلی یې کړی دی. د دې شورا فعالیتونه کولی شي د اسلامي اخوت لپاره تر ډیره لاره هواره کړي. د غزنی ولایت اطلاعات او کلتور ریاست د دولتي ادارو کارکوونکو لپاره یو ورکشاپ لاره چولی. په دې ورکشاپ کې د کمپیوټر، انګلیسي ژبې، اداري او مدیریت زده کړې ورکول کیږي. مسؤلینو ویلي د دې ورکشاپ موخه د دولتي کارکوونکو د ظرفیت لوړول او له هیوادوالو سره د دوی د چلند څرنګوالی په هکله دی. په غزنی کار کې د دولتي کارکوونکو او بې وزله کورنیو د غړیو لپاره د زده کړو ورکشاپ پرانستل. دا پلان د غزنی اطلاعاتو او کلتور ریاست له لوري د دولتي کارکوونکو د ظرفیت لوړولو په موخه په لاره اچول شوی دی. بر حال د موږ سره تقریبا زیاتره اداري کارمندان دي، د دولت مختلفو ریاستو کارمندان راځي، مکتب شاګردان دي، د پوهنتونو محصلین دي. پس په دغه درې لوله کټګوري کې کسان موږ سره راځي، دلته روزانه زده کړې کوي، کمپیوټر برخه کې، اداره او منیجمنت برخه کې. مجاهدینو په خاطر باندې چې باید اداري کارونه زده کړي، کمپیوټر زده کړي، انګلیش زده کړي، ځکه دا د موږ تاسو د ځوان ضرورتونه دي او باید موږ تاسو ترقی وکړو. د دې ورکشاپ ګډونوالو هم چې ډیری دولتي کارکوونکي دي د زده کړو له ورکولو خوښي څرګندوي. وایي په دې ورکشاپ کې ډیره پوهه ترلاسه کړې ده. د دې له برکت نه موږ چې کوم کار کوو یا کومه نمیشته کوو د کمپیوټر له لارې یا په کمپیوټر کې بعضې شیان دي چې هغه بیا له انګلیسي نه په بل طور باندې نه زده کیږي، نو په دې ټولو باندې موږ ډیر خوښ یو، ځکه چې دلته موږ یو شی زده کوو، بیا چې هلته ولاړ سو هغه خپل کار مو په ډیر ښه طریقه باندې کولای سو. د اسلامي امارت نه همدا غوښتنه ده چې دغسې ځوانانو ته دغسې ځایونه موقعیتونه ورته دغو کې مهیا کړي، تر څو خلک د تعلیم او هر بخش کې هغه مسلکي استادانو چې خوشحسن ډیر خواهش لرو چې خپل علم چې دغه باید ذخیره نه کړي، هغه باید خلکو ته ورورسوي. د غزنی ولایت سیمه ایزو مسؤلینو ویلي دا د دوی وروستی پلان نه دی، بلکې له دې وروسته به په ولسوالیو کې ورته پلانونه پلی شي. موږ د ولسوالیو په سطحه باندې موږ د دې تصمیم نیولی دی چې په ولسوالیو کې موږ انشاءالله دغسې برنامې او دغسې علمي جیان لکه دلته چې جوړ شوي دي په دې باره کې موږ ډېر پلانونه لرو، انشاءالله چې ولسوالیو ته بیا هم دا وغځوو. لاده سره د چارو کارپوهانو لاده په هر کلی سره دا ډول پلانونه د دولتي کارکوونکو د علمی کچې لوړولو لپاره مهم خودلی او پر دوام یې ټینګار کړی دی.
د اټکل مخې په راتلونکو دوه ورځو کې به د هیواد ډیری سیمې له اورښت، واورې ورېدنې او سیلابونو سره مال وي. د هوا پیژندنې ادارې له لوري د ورکړل شویو معلوماتو له مخې له کندز او بغلان پرته به نورو ولایتونو کې د اورښت کچه له 15 تر 50 میلی متر وي. د هیواد هوا پیژندنې ادارې په داس حال کې د اورښتونو له ډیرښته خبر ورکړی چې په دې وروستیو کې د وچکالۍ له امله د خلکو اندېښنې ډیرې شوې. لخوا بیا د پاسپورت ریاست مشر عالمګل حقانی وایي د نوي امنیتي پلان له مخې به په کابل کې د پاسپورت ویشلو بهیر بیرته پیل شي. عالمګل حقانی ویلي چې په مرکز کې د پاسپورت ویشلو بهیر به بیا پیل سره به د پاسپورت ریاست چارې په اونۍ کې دوه ورځې رخصت وي. همدارنګه ویل شوي پنجشنبې ورځ چې وړاندې د مجاهدینو لپاره په نظر کې نیول شوې وه لغوه شوې. د مرغومې 12مه نیټه د سردار قاسم سلیمانی له دوهم تلین سره سمون لري. د هغه کس چې ایرانی چارواکی نه یوازې په ایران بلکې په سیمه کې یو مبارز او اغیزناک کس بولي. د ایران اسلامي شورا جرګې رئیس محمد باقر قالیباف دی له یوه جنرال ور وړاندې ښودلی ویلي دي داسې یو ښوونځی رامنځته کړی چې ډیری پلویان لري. د ایران د کورنیو چارو وزیر هم ویلي شهید سلیمانی ډیری خدمات وړاندې کړي او له ځان وروسته یې هم ډیری ځوانان د دښمن له پیژندلو او ځان جوړونې سره آشنا کړي دي. له ظلم او استکبار سره مبارزه، اندېښنه، متانت او میړانه هغه برخې وې چې شهید سلیمانی درلودې. ایرانی چارواکو د ده د دوهم تلین پر مهال له دې سره ویلي دی نه یوازې چې یو کارپوه جنرال و بلکې له ځانګړي آند او مفکورې څخه برخمن کس و. د ایران اسلامي شورا جرګې رئیس محمد باقر قلباف هم ویلي که چیرې شهید قاسم سلیمانی ته د یوه پوځي جنرال په سترګه وکتل شي نو د ده په حق کې به جفا شوې وي ځکه د دې ظلم پر وړاندې یو ښوونځی رامنځته کړی. د ایران کورنیو چار وزیر هم ویلي د هغه انقلاب چې د امام خمینی رحمت الله علیه له لورې په لاره اچول شوی و په یوازې توګه پر مخ بیولی او د ټاکل شوې موخې په لاره یې ګام پورته کړی. چه کسی میتواند یه چنین افتخار آفرینی کنه؟ ما بعد از حضرت امام آیا چنین بزرگ داشتی رو داشتیم؟ چجور یک فرد میتونه این چنین بدرخشد و این چنین در این نقطه اوج قرار بگیرد؟ در عراق عهدالله غرزنگ لوی منشی سید هاشم الحیدری هم ویلی چه د مقاومت په جبهه کې وینه پر ځمکه نتویگی. د ایران د کورنیو چار وزیر په وینا د سردار سلیمانی شهادت نوی نسل له ځان جوړونې او د دښمن پیژندلو په برخه کې ویښ کړی چې د ظلم پر وړاندې ستره بریا ترلاسه کړه. من در یک جمله گفتم انقلاب رو به جلو برد به تنهایی. این امروز نفسها و نفسهای جوانانی که امروز با یاد شهید سلیمانی به خودسازی و بازسازی خودشون پرداختند. لدی ټولو سره ټاکل شوی په رسمي ډول د دوهم تلین د دوشنبې په ورځ د تهران په مصلا کې ولمانځل شي. ایرانی چارواکو ویلي په دې مراسمو کې به د قاسم سلیمانی کورنۍ او بهرني میلمانه ګډون ولري. دا مراسم به د ایران د ولسمشر په وینا سره پیل شي. د آلمان لومړی وزیر اولاف شولتز ویلي هیواد د کورونا له نوي ویروس سره مخ دی او هیوادوالې باید د واکسین ترلاسه کولو چانس له لاسه ور نه کړي. ده ویلي د کورونا پر وړاندې مبارزه د نړیوالې ټولنې همغږي ته اړتیا لري او باید په نوي کال کې د ویروسو ته ماته ورکړل شي. له دې سره پرتګال چې د کورونا نوې بڼې له ځواکمنې څپې سره مخ دی په وړیا ډول یې د واکسین پلان تر لاس لاندې نیولی. نړی د کورونا وایروس پر وړاندې د مبارزې په درشل کې د هغه وایروس چې پر وړاندې د مبارزې څرک نه لګي. Das Jahr 2021 hat uns alle sehr gefreut. پدې وروستیو کې د آلمان لومړی وزیر اولاف شولتز ویلي پدې پوهیږي چې هیواد یې د کورونا په ګډون له ډول ډول وایروسو سره مخ دی. نو له دې مخې د له هیوادوالو غوښتي تر څو هرو مرو د کورونا ضد واکسین ترلاسه کړي. موږ پوهیږو هغه کسان چې تر اوسه یې واکسین نه دی ترلاسه کړی د دې ناروغۍ له ګواښ سره مخ دي او تر اوږدې مودې د دې ناروغۍ له امله
ځوريږي. زه یو ځل بیا له تاسو د واکسین ترلاسه کولو غوښتنه کوم. لدې سره ډیری کسان په بیلابیلو هیوادونو کې د اومیکرون وایروس سره مخ شوي دي. په دې وروستیو کې پرتغال بیا تر ټولو مخکښ دی. په دې هیواد کې اوس خلکو د کورونا ضد واکسین ترلاسه کولو لپاره لیکې جوړې کړې دي. زه دلته راغلی یم تر څو کورونا واکسین واخلم. غواړم د خوړلو لپاره رستورانت ته لاړ شم او غواړم په ازموینه کې ګډون وکړم. د آلمان لومړی وزیر هم ویلي له کورونا سره د مبارزې لپاره نړیوالې ټولنې همغږۍ ته اړتیا ده او باید په نوي کال کې د وایروسو کچه راټیټه شي. له کورونا وایروسو سره مبارزې نړیوالې همکارۍ ته اړتیا لري. د هغه نړۍ چې تر نږدې راتلونکي به د 100 میلیاردو کسانو کور وي. زموږ غږ هغه مهال اورېدل کیدای شي چې په ګډه کار وکړو. دا په داسې حال کې ده چې په فرانسه کې هم د کورونا وایروسو د نوې بڼې لمن خوره شوې ده. ټاکل شوی د امریکا ولسمشر نن یکشنبه له خپل اوکراینی سیال ولادیمیر زلنسکی سره د ټلیفون له لارې خبرې وکړې. ټاکل شوی و دواړه لوري په دې ټلیفوني خبرو کې د اوکراین او روسیې ترمنځ د پولیسو ستونزو په اړه خبرې کړې وای. په همدې حال کې د سپینې ماڼۍ و چارواکي ویلي باید بایدن هوډ لري چې د روسیې پوځي برید په صورت کې بخپل ملاتړ د اوکراین له ملي حاکمیت او ارضي تمامیت څخه اعلان کړي. دا په داسې حال کې ده چې په دې وروستیو کې روسیې نږدې 100,000 سرتیري د اوکراین له پولو سره یو ځای پر ځای کړي دي او له ناټو او امریکا یې د امنیتي ضمانتونو غوښتنه کړې. د کریسمس لشپې تر دې دمه د اومیکرون له امله په ټوله نړۍ کې په زرګونو الوتنې لغوه شوې دي. په دې وروستیو سره د فلایټ ایور ویب پاڼې د شنبې په ورځ د 4,400 الوتنو لغوه کېدو چې 2015 یوازې له امریکا وې خبر ورکړی. هوایي شرکتونو د دې الوتنو د لغوه کېدو دلیل د اومیکرون وایروس خپرېده او ناسمه هوا ښودلې. د امریکا هوایي شرکتونو هم اعلان کړی په داسې حال کې چې دوی هڅه کوي پر وخت مسافرینو ته د الوتنو لغوه کېدو په اړه خبر ورکړي، خو بیا یې هم خلکو لپاره ګڼ شمېر ستونزې رامنځته کړې. د دسمبر له 24 تر دې دمه یوازې په امریکا کې 24,000 الوتنې لغوه شوې دي. اوس هم د اټکل مخې د هیواد او سیمې یو شمېر لویو ښارونو د سبا ورځې د هوا حالات. کابل اورخت 0 بامیان واورین 0 منفی شپږ جلال آباد نیمه ورځ د اورخت امکان شته 14 غزنی ورځ د اورخت امکان شته 1-0 قندهار نیمه ورځ د اورخت امکان شته 11 کندز نیمه ورځ 11 لهکرګاه نیمه ورځ د اورخت امکان شته 14 مزار شریف نیمه ورځ د اورخت امکان شته 11 نیلی اورخت 2-0 هرات چین 12 اسلام آباد نیمه ورځ د اورخت امکان شته 15 تهران نیمه ورځ 10-1 دوبی نیمه ورځ د اورخت امکان شته 15-40 دهلی نیمه ورځ 21 مکه شین 15-14 په پای کې د څو مهمو خبرونو سرټکی او ځل بیا د پخوانی حکومت نسکوریدو په تړاو د پخوانی چارواکو ډول ډول سرګندونه. پخوانی دفاع وزیر ویل کابل په یو ځل سره نه بلکې پړاو په پړاو سقوط کړی. هایی که آقای رئیس جمهور در اولین و آخرین اظهاراتش کرد پر از تناقض بود. تناقض های آشکاری وجود داشت در او. براتون که دو ورځو که دیری وریدن پاکلا ده هوا پیجندن اداری معلومات داد کلم خیلی بغلان کندوز پرتب پتول و ولایتونو که باران آوا و رو وریگی. او په بیلابیلو سیمو کې د قاسم سلیمانی دوهم کلین لپاره چمتووالی. چه کسی میتواند یه چنین افتخار آفرینی کنه؟
ما بعد از حضرت امام آیا چنین بزرگ داشتی رو داشتیم؟ چجور یک فرد میتونه این چنین بدرخشد و این چنین در این نقطه اوج قرار بگیرد؟ دران اولیدونکو اولیدونکو دا اوتر دیمه حالات سو مهم کورن یا بهرنی خبرون علامالتیات خواهم منانا پاتش با منک مرخی.